यके कलब दरगाता जिस दर पे न झुक जाए उसे दर नहीं कहते पकम दरबार दा लाच कतन शिया को दरबार न रहे हर दर पे जो झुक जाए उसे सर नहीं कहते पर हर दरबार की चिकत शिनागा खुद सारा सर न रहे माशाअल्लाह सर आगा चाहता कहता कह कि क्या पैदा करी का दा अल्लाह नबी रसा खलक रागे वो तवे गोर दा खलक दी यसजुदून लिमरजुबान लहुमा दी खपल मलिक साहब तसरुन कहता कई दे इज्जत तपारा या रसूल अल्लाह तो पमु दी इज्जत मंदे नो आयन हनी लका मंगम ताता दे इज्जत तपारा सरुन कतकू قال لا دا اللہ نبی و توینا کہ سر کا تکول دا اللہ نسوا بلچا تروائے ما وزنانا و تویلو چکپلو خواندانو تا سرنا کا تکے نا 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 سر چی چا پیدا کردے آگا تبخ کا تکول گوائی او خیاران رالوی نکنا یو دا عزت سجدنا یو دا عبادت تا دا من چی قبر تا سر کا تکو کنا نو دا د عزت تپارا قرآن کې ملا وی چې کله د مشرکانو نه الله تپوسو کې چې تاسو دا په خدای نیولي ناوی بتوي والله ربنا ما كنا مشرکین قسم دې په نوم رب زمون مونږ ور شرک نه کړه نو تعالی سجده وکړه قبر ته دا خو مې ویل مين نه کولا دا خو یو پنجابی واده کړو نظام دین نومه و هغه جینه داسې کړو چې د هغې ټول عمله ختم و یو جینه پاتې و پلار مور نیکه تر هیڅوک چا به ترې تپوس وکړو کی حال شال نه تواډا هغې به ورته ہائے ہائے سونے ہو بڑی خوشی ہے کہتے میں تھے کہتے نظام دین دا گھر چرتا دو چرتا دا نظام دین کورو نظام دین وہی کور تر آدم آخذی میں ویر کاؤ جڑلے وہی دما وار خطا شو جو دیکھو جاتا جڑلی نو نور آگے والا خوالا لپٹے باندھے والا سترگے ہو جکڑے وی ایسا سونے ہو بتا دینا تُسی کیوں پیرون دے ہو کی گالے تو آنو کیوں پیارون دے ہو سانو سچ سچ بتا دیں انہیں جاڑے رشتہ رہتا ہوا ہے آگو تجھیں کیوں نہیں روئیں گے نہ ساڑا پیو تے نہ ساڑا باپ تے نہ بین تے نہ ماں تے نہ بیٹی تے نہ پتر زبولی نے جاڑا بچی بھی نشتا رور بھی نشتا تر بھی نشتا پلار بھی نشتا مور بھی نشتا ناغه وی د خپل مرګري ته کیسه کولا اوی ما ول تسلی ور کوله چې غم نا کر سونیو اسا تو اډا باپ بھی ہوں اسا تو اډا بائی بھی ہوں اسا تو اډا پیو بھی ہوں اسا تو اډا ماں بھی ہوں اسا تو اډا سب کچھ ہوں تو امرګري ته کیسه وکړو خدمت جهلو ما ول تسلی ور کړه یو خدای دې خوار کا خبر در باندې طلاق شوی دا نہیں یار یہ تو ہم نے انہیں تسلی دیتا تھا مینی نے میں اسر دا خبریں کولے ملا لے بو تو آغت ہے بیان کنو ملا و توی خدا در بانی طلاق کرا وہی جی کہ ماں ہوتا ہے مینی دو وجی نویلی نو بیاد مینی طلاقی اگر دا غصے نہ دی وطویلی نو بیاد غصے طلاقی اگر پا خوشحالے دی وطویلی نو بیاد ذکر اللہ نبی وی سلاسن لا لعب فیہن یو دری سیدونا دی دا گوره گپا نمانی یو پاک دا مسئلہ رہا ایلے پکنا وقت کگیگی بس یو دو درے دا چتا گپ کاری جان لسکال مخ کے رمائے پیم چی چلے دو کرا یو زنانے شیٹ راو لے گو وی خواهن را درې ځله طلاق را کړي دي او بیا راپسې چاړه راوښکله چې حال بنوی کني په دې دې سیرما نو یې زه د یار حال نشم ویلی او د هغې نه وروسته مې هم درې بچي شوي دي زما څه حکم دی ما ستا دوه حکمونه دي یو تې ځان ساته ځکه چې دا زنا ده باقي که دا خبره نه کوې نو دا رخصت دی او کنا د مرګ نه نه یریږي نو مرګ د بیا د شهادت دی ستا دغه حکم دی ما عرض کوه خدای وپېژنې
زمون د قرآن کریم یو مطالبه دارا چې الله په خدای توب وپېژنه هغه رزق ورکوي هغه روزي رسان دی هر چاله ورکوي کانا غربل کې زمون یو ملګری تللی و چلې ده چې واپس راغی کور ناستو مور ورته بچې مې دې ویشله دله پخو ما هغه زمانه کې دا تبی وي په تبی والا ویشله واچوله او ته په کټ کې ناست دی په دې کې چې ډز شو نو هغه تبی ډز وکړو ماته شوه ملګري خبره کوله وې ما هغه ویشله را دغه کړله ویشله مې د خاورو نه راوچته کړې زر مې هغه تبی په کپړه کې ونیولې وې چې داسې مې کړه نو د تبی په منځ کې چینجې دی شین غوندې په خوله کې شنه پاڼه ده او دا چله چل کوي وی ما وی چې یا لویه خدایه دې ته خو زما ادې شپه او ورځ اورونه بلئ په تبی کې دننه چې هغې ته اور هم بلیږي یا الله ته هغه ذات چې په کاڼي کې دننه شین چینجي له شنه پاڼه تا په خوله کې رسولې ده قرآن ځکه وایي هو الرزاق ذو القوة المتین رزاق مبالغه ده ډېر رزق ورکوونکی دی سهار څومره دې بچي ډېر شي نو هغه عمره ډېر رزق بدله درکوي خو د بابا نه پکې ځان ساته ګورې بابا وایي دا خو به منې که نه چې د من دانې ذموار هم شته نو ما ورته بابا من خو ټول ته نه ما ته یې زور وره دانې یادومه غنم جوار وربشې مې میں بابا وې هو میں کرے چا کوړما ډېری او په من دانو یې کار نه کیږي نو بیا وسه کوي نو ما دی ولې بیا خدای نشته مې ولې لري من نه چوټي کړی نه نو بالله خدای پاک ته چې دا من په پلان کې ور کوي اګه سیواله چالهږي کډه مړې ډېری بیا دې نو خو چې تلې نه ما نعوذ بالله دا سوای د خدای په بارک میں اللہ وی واللہ خیر الرازقین اللہ بہتر رزق ورکون کرے هو الرزاق ذو القوة المتین نو چې کله دا خبرې وکړې نو اوس ما ورته ته وایي فابتغوا عند الله الرزق وغواړئ د الله تعالی نه خپل روزي خپل روزي د الله تعالی نه وغواړم نو الله سره د الله د کتاب سره جوړ شم حضرت ابو الدرداء رضی الله تعالی عنہ یو صحابي دی هغه فرمایي اطلبوا العلم فإن عجزتم فأحبوا أهله فإن لم تحبوهم فلا تبغضوهما علم حاصل کا که مولا نه جوړېږي نو خیر دی حق پرست عالمانو سره مینه کوه که د علماو سره مینه نشي کولی نو کم سے کم نفرت او کرکت نه مه کوه بیا ترې نه کرکه مه کوه خیر دی دا دله زه ضمانت در کومه چې د اشاعت علما چې تاسو له نوم یخرې پنجپیریان نه به غواړي دنه انشاءالله قرآن یو بہترین کتاب ہو دمرا بہترین حدیث پاک دا بخاری کے راضی دا اللہ نبی فرمائی فَإِنَّ هَذَا الْقُرْآنُ سَبَبٌ یہ خلقہ دا قرآن پاک یو رسیدہ سبب رسید لَكَ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ منگولیو لگوائی دا اللہ پا کتاب سلویخ کالا مخی و بیدتی مولانا چاہتا پوسو کو ویدا ہیل اسکات کے دے رکھے چه تاسو پا قرآن دا اللہ سکتا ہے دا کم دے کی راگلی دی اگوتے خدای دا فارک قرآن کی راگلی دی خدای ویدی دی چه وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا منگولیو لگوائی دا اللہ پا کتاب مونگے زکا پہلے اسکات کے پلاسو نگدو یو ملا وردو او دا سپیک دو ناغا سڑے تکڑا او توی دا آیت پچا نازلو ویدا پا پیغمبر علیہ السلام نیاغا پیولی لاس نکی خودو او بیا دا آغا نرستو چاہتا رسی صحابو دو صحابو پیولی نکی خود لاغ
کله تاسو ته به صرف دا وحی شوې ده ادا دا الله عظیم احسان دی اوس هغه چورلندي ګورلندي ختم خدا تپوس ته اوس څوک نه کوي کېدی شي هېرېږي مونږ یې څه کوو مونږ وایو هغه دین و او نو ولې هم دین پرېښودو نه نه هغه بې دیني وه چې بې دیني وه نو ولې هم کوله دا دوره زمانه چې دین یې هغه څوک پرېږدي ذکر اللہ پیغمبر فرمائی فَإِنَّ هَذَا الْقُرْآنُ سَبَبٌ بے شکا دا قرآن کریم یو رسیلا سنگ رسیلا طرفہو بید اللہ دا دی دا یو سکچ دا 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 اللہ سرلام و طرفہو بیدیکما او دا بلا سکیستا تو پلا سنو کرا سبیو کربا نو دا اللہ نبی ہوئی فتمسکو بھی دارا ٹنگ کے دارا سین قرآن ویواتسمو بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقون را ٹنگ کے کتاب دا اللہ رسے دا اللہ ولا تفرقو دا دین مجدہ کے گئے دا مفرد ہے او حدیث کے راضی فتمسکو بھی پدی منگل اکرک گئے